زه تلی وغورز اسلام آباد ته زما سره میټینګ ولته اسلام آباد کې زه واپس را روان شوم تقریبا لس بجې لار کې په موټر باندې وم نو ما ته زوی مې ټلیفون وکړ چې ټی وی کې خبرونه را روان دي ستا نوم پکې راغلی نو ما ورته زما څنګه کېدی شي وای دی خو د دواړو سایډونه بیل بیل نومونه وو وایي چې نه هغه را روان دی ستا نوم ما نه دا به بل اعظم خاني پرنسپل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر چې وکړه نه هغه نه وایي ستاسو تصویر یې پکې ورکړی دی او ستاسو دغه دا پروفایل چې کوم دی هغه لګیا دی بیانوي نو ما داسې کېدی شي زه خو خبر نه یم ما خو نه چاته ویلي دي او نه ما نه چاته پوسټ کړی دی ما نه منل داسې نیمه ګڼټه پس چې روان وو دغه دی کې د پرویز خټک صاحب ټلیفون راغی نو هغه راته دا خبر وکړه ما ته یې چې دغه نن زموږ میټینګ ولته سپیکر هاوس کې مونږ په دې نومونو باندې باس وکړو اتفاق به نه کېده اکرم خان دوراني ستا نوم تجویز کړو ستا نوم باندې اتفاق شو